پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خپل بیبیانو لري اجازه ورکړې چې وایي اعتکاف کړه لري یا رسول الله موږ اعتکاف کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته اعتکاف او مخکې د حدیث تیر شو عائشه رضی الله عنها وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله وفات شو هغه نه بعد به موږ اعتکاف کوو. نو اعتکاف مشروع دی د سړي د پارم او د زنان د پارم، که بوډۍ ده او که ځوانه. بعضو پکې دا فرق کړی دی، خو دا داسې مضبوط فرق نه دی. وایي چې کله ځوان یې بیا نه بوډۍ ښځه که اعتکاف کوي نو سحرج پکې نشته. دې ته پکې ضرورت نشته بوډۍ او ځوانې ته، ټولو دپاره یو شان مسله ده. کدی سی چې څه یعنی فتنه جوړیږي یا څه فساد جوړیږي یا هغه زه چې دی هغه یعنی غیر مأمونی، هغه زه برابر نه زنانو دپاره، با پرده زه نه د زنانو دپاره، نو بیا خو کیدی شي دینه بل څه فساد جوړ شي. دغه شان که چېرته داسې ځای چې پای کې یو نوع د سړو سره ګډوډوالی راځي، یا هغه ځای داسې ښکاري او خلک پرې تېرېږي او نارینه یې مینې او هر څوک چې تېرېږي هغه زنانه هلته پرتې دي او خلک ورته ګوري، نو بیا خو نه دي پکار. که چېرته زنانه په جومات کې اعتکاف کوي او د هغوی دپاره لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانو په ځان په جومات کې څه لګولي؟ خیمې به یې لګولې. که چېرته د زنانو دپاره داسې سیسټم وشي چې هغوی بالکل جدایي او ښه په پرده کې او نارینه نه ویني، نو بیا د هغوی دپاره هم اعتکاف هغه سنت دی. او دا مسله روانه ده چې زنانه کور کې اعتکاف کولی شي او که نه، دا مسله به بیان کړو.